چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سترګو مبارک دیدار غواړي هغه ملګری سبحان الله واسو چې دا وضع کوي سیده جی ی سمر خلی کی زما د جلال سترګي ی چی خیرانی او ورت دیدا جهان سترګي یا بیرنجو دی خکل توری زلرا پوری یا داسی نشتا دا ملک و انسان سترگے یا زار طول خائص نیار پسترگو تمام شوی اور رب سنا پیدا کوي د غشال سترګي ید جانان لبرکتا خیستا شوی ید صدیق عمر علی او عثمان سترګي ید جانان اخلاق صورت سیرتا رایاد شی او چینی اولگی یکم وخم قرآن سترگی دیوانو سبحان اللہ جواب رانو ید جانان اخلاق صورت سیرتا رایاد شی او چینی اولگی یکم وخم قرآن سترگی یا بنا وائی غمجنا ذاتا بجمکنو او گمڑیشی پادی دنا نزمان سترگی یا بنا وائی غمجنا ذاتا بجمکنو او گمڑیشی پادی دندا زمان سترگی منو میا دوا رات نور گلی د جانانا میا دوا رات نور گلی د جانانا ورپس بیا پاوخ کلن می بگریوانا میا دوا رات نور گلی د جانانا میا دوا رات نور گلی د جانانا وی ورپس بیا پاوخ